اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الہمزہ مکیہ وآیاتها 90 دا سورة ہمز مکی سورت تا پا ہجرت نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نمخشر نزلو او پدیش نا آیاتین دی پدا سورت سے اللہ پاک دے ایغ خالق مزمت بدی بیانوی چی دی خالق عیوب دا غلطوی او دی خالق ذات آغا بار خلبی ذاتا کوینی ذات یخری او دہارنگی پدائی پر لے بیٹو کے کو لکا پو کمک لے خالق پر او بیالا پاک دے ایغ خالق مزمت بدی بیانوی چی دائی ہمیشہ مول جمع کوی او دائی یقین نا گمون یوی چی دائی پدا دنیو سے ہمیشہ دے استوگن قابل دا لائق تا بیالا پاکوی چی دائی داغا مول دولات پو دنیو سے بے دائی نا پتی کیزی کا دے اللہ حقوقی پشوانا پشندل داغا مول بے دائی دے پرا دے جہنم یولوی سباب جوڑیزی بیالا پاک دے بدبخت خال کے دے مردور خال کے ذکر کو چی دائی بے ہمیشہ پو جہنم شوی او مجرمین بطول اللہ پاک پو جہنم سے آچوی آغا یر چکیم غرانجزان یر بی بار حلاب پو دائی بندے اربالیزی اربدلیزی بے اللہ فرمائی ویلن حالوکات تا یا ویلن کنددو پو جہنم سے ویلن تابوئی حالوکات تا لکل ہمزتن ایک آستے پورا چی دائی عیب لگاوین کوي پو خال کے بندے لو مزا چی غیبات کو دے خال کے یعنی خال کے بندے عیب یا لگاوی دے خال کے غیبت یا کو لکا اخنس ابن شریک بار حالی در دیر زیوت ایزاتو بخال کے سے بیا بدائی پو خال کے بندے عیوب لگاول مخمخ پی جیسے کوئی ترولو بیا با بادرات پشویل او رست بی چشو بیا دا غیبات کرلو دا مزامت دا بدی بے بائنا والا علاوی ای چی دا همز علومز دا سیکتی عیب لگوین کی او غیبات کرین کی اللہ دی اغسرائی دا جمع مالن چی جمع کوی مول وعد دا اشمیریے او دا گمون وی یقینی وی چی دا مو سر مول دولت دا بے ہمیشاوی زب دینا دے اللہ پاک حق نا ادا کوا فطرنا نظر نیاز زکوت آب زیدینا نا ادا کوا یحسبو دا گمون وی انا مالہو چی بشکا مول دے دا اخلدہو ہمیشابی وی دا سرا دا گمون وی چی با دنیو دو مارگ کویا برخل مول بے مو زمن تال مسیح کو سیتا بتے کیجی دا مول بے بلچ تا ندری می علاوی چی داس ندو کلا ہرگز داس ندو لیم بذرنا خامخا بدائی غردول اچول شی فی الحتوما پو قرآن جزن یر سے وما ادراکا اسم علیمدتو تو نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ملحتوما چی قرآن جزان یر سجیدہ نار اللہ یر دے علا دا الموقدہ چی بلشوی بی مردود خال کے بندے حدیث شریف شرسی او کے دا علا نار الف سنہ زرکولا بالشو حتی احمرت چی بیادا یر تکسیر شو دیر سختی دے وجنا ثم او کے دا علیہ الف سنہ بیا زرکولا بیا بالشو حتی بیادت چی دا یر تک سپین شو دیر سختی دے وجنا ثم او کے دا علیہ الف سنہ بیا زرکولا بالشو حتی سودت چی تک تیر شو فاہی سودا و مظلمتون ایسیا تک تیر دا او تیاردو بارحال انتہی زیوت ساختا اللہ تی آغا یر تتوارے او چار بدلی جبی علی الافعدات پوزڑے دے گنانگور مردور خال کے بندے زرین آغا چی دی دے اللہ پاک ذکر تا بارحال تیور نوی لا یموت فیہا ولا یحیا بلدی شرسی دی بک جہنم شندا سے مارگ میمی چی دے غازو بید مصیبتے تکلیفین اخلص او نبی دا سے جواندین وی خواندوار چی دی اے پواجہ سروی چی خدا ہمی دیر بہترین جواندین دا انہا بے شک دا ید جہنم علیم پدائی بند مؤسودتون پدائی بند برباندوی یعنی ہار طرفنا لکا دیوالین آغا چی چکے سرائی چیر اطلاعی نشی دا جہنم بے پدائی بند ہار طرفنا برباندوی چیر بواتائی نشی زنے فی عمدن پاغا مٹے پستنی سی بی ممددتن چی وجدے بی بہار حال دی لسینا ای دی پشے بی پاپر ترلی وی آب دولی دل گراوی سرا پو جہنم سے ویلون جہنم سے یولو یا کنددو یا ویلون تابوی بربودیدو لکل ہمزت نہار عیب لگوین کی دے پرا لو مزا چی غیبات کرین کوی دے خال کے اللذی آغا سرائی جمع مالن چی جمع کوی مول وعد دا اشمیری بار یحسبو دا گمون وی انا مالاو چی بشکا مول دا اخلدہو دسرا بے ہمیشاوی کلا ہرگز داس ندو ان دسرا مول بے ہمیشہ نوی لا ینبذرنا دائی بغردول اچول شی فی الحتما پو حتما سے وما ادراکا سم علمدو تو تمل حتما چو حتما سشیدہ
نار الله الموقدا ایر دی الله د الموقدا چې بل شوی بي په مردوړې ګناګورې خلک باندې التي اغه تطلعو چار بدلیږي به عل الافئدات پوزړې د مجرم د مردوړې خلک باندې انها بشکا د جهنم دایر علیهم پدای باندې مؤصدتون ټول بار باندې اری سور بي چیرې بتلای نشي ځنه فی عمدن په مټه پستنی شي بي محمد دلاتین چې پلانې بي سکول شوی بي او د دې د وجود سره بر حالات تړلي وی الله پاک په باندې د تعذبینا مصیبتینا ور کوي نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم ارشاد برکتا چې رجا اسړي پورا ګناه د کفاره پورا یلوی سبب ده ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم ارشاد برکتا قال من صام رمضان چا چې رمضان رجاونی او عرف حدوده او د رمضان د رجه حدود یو پیژندل چې دا مونږ سغوري وتحفظ او د حفاظت د نگرانی او کرامه ماده نه ينبغي له حکیم شاید د پورا مناسب اي تحفظ چې دا چې غشي به زنه نگرانی وک کفر ما قبله مخش انسان دا میشتوسنا ګناي نشي به چې رجا سړي په اخلاص ونی و اټول ګناي نه الله پاک د رجه په واجه د رجه په برکات باندې سړي ته معاف کوي امين الحمدلله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.